یو خسته او کاینماستر ډېر حد اپلیکیشن دی ته پکې هر څه شی کولی اوس د دې له ایډجسټمنټ کومې دا به داسې کې ته څومره غواړې د ویډیو میچ کولو ویډیو څنګه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو څنګه یې؟ امید لرم تاسو ټول به ښه یې. ملګرو ما سوچ وکړو، ما دا اراده وکړله چې زه د دې زما د یوټیوب چینل نه به نور چې مطلب موږ څنګه کولی شو چې یوټیوب چینل جوړ کړو، روپۍ ترلاسه کړو، جیمیل آی ډي څنګه جوړ کړو، کاینماستر ټوټوریل څنګه زده کړو، مطلب په ویډیو څنګه ایډیټ کوو. نو نور زما د چینل نه به دا خیږي، ویلاګز به هم خیږي. نو پلیز دا ویډیو ټول وګورئ، ویډیو لایک کړئ، او که چینل هم نه سبسکرایب کړئ پلیز چینل سبسکرایب کړئ. نو ملګرو راځئ ځو سکرین طرف ته، اول ته درخایو چې څنګه کولی شو چې په کاینماستر کې فل ښایسته ویډیو ایډیټینګ وکړو بغیر واټر مارک کاینماستر. نو راځئ زما سره پاتې شئ، ویډیو راسره کمپلیټ وګورئ. راځئ جی ملګرو زه خپل سکرین طرف ته رالم. داسې فسټ اف آل به تاسو داسې چل وکئ چې لاړ به شئ کاینماستر دی. دا کاینماستر دی ما اوپن کو جی چې دا کله اوپن شو نو دلته به راشي کریټ ناو، مطلب دا دی چې اوس جوړ کا کرکټ پروجیکټ. د کرکټ پروجیکټ دا مطلب دی چې اوس هغه کوم تا جوړ کړي هغه راواخله. نو خو نه موږ به دا کریټ ناو به وو. نو راځئ دا ما کلیک کو. په دې کې دلته ډېر شی ریشو راشي. نو یوټیوب دپاره دا فسټه دا چې کوم دی به سټوري ده، دا به ټیک ټاک کې نو نور سیسټم دی. خو زمونږ کار دی فسټ نمبر سره نیکسټ پکې چې نیکسټ یې کو نو ته به دلته راوالې خپله یو ویډیو، مطلب ته د هغې ایډیټینګ کې نو ته به هغه ویډیو راواخلې. نو راځئ ملګرو دا لکه اوس مثال په طور دا ما ویډیو راواخیستله، صحیح شو. په دې کې اوس مثال په طور زه دا ځای غلط راغلی، دا ځای پکې زه کټ کوم. نو په دې ویډیو به کلیک کوئ او تاسو دا قینچۍ نشان وینئ، دا قینچۍ نشان به کلیک کوئ. چې دا هم کلیک کو نو دلته لیکلي یې دا دویم نمبر، دا یو دا دویم نمبر یې لیکلی دی، زه ته ورې درښایم. دا یو دا هم چې کلیک کو نو دا به ووهئ، کټ شو، صحیح شو. دا بیا به دا کلیک بره دا صحیح نشان به ووهئ، دا ډن صحیح. چې دا وشو اوس مثال په طور زه په منځ کې کټ کوم نو بیا به واپس په ویډیو باندې کلیک کوئ او هغه قینچۍ نشان به ووهئ او دا یې دا دریم نمبر آپشن نه دی دا به ووهئ، دا یې سپیلډ اټ پلی هیډ دا به ووهئ. چې دا هم ووهو په منځ کې کټ شو. اوس مثال په طور زه د دې اواز تیزوم یا کموم نو دا به کې دا لوډ سپیکر نشان تاسو وینئ، دا به کې صحیح شو. دې نه اوس کمیږي، دا تیزیږي، صحیح شو، دا شو. اوس زه د دې نور سیسټم جوړوم، لکه مطلب مثال په طور زه دا زه دې له راښه ورکوم، کلیپ ډیزاین ورکوم، کلیپ ګرافیک ورکوم. نو دا یې دا به وي په دې کې ګورئ څومره مطلب څومره حد راغلی، دا به کلیک کړي چې دا ته نور کې بیرته واپس کې صحیح. دا چې کوم دی دا زمونږ د کاینماستر یو خسته او کاینماستر ډېر حد اپلیکیشن دی ته پکې هر څه شی کولی. اوس د دې له ایډجسټمنټ کومې دا به داسې کې ته څومره غواړې د ویډیو میچ کولو ویډیو څنګه ښایسته راځي هغسې به کې دې نه وسې صحیح داسې شو، ټیک شو که نه. په دې کې ټمپریچر دی، RCD سلو مو په دې کې جوړېږي. زه دې له دا کلیر شو، صحیح. اوس په دې کې دا ویګنیټینګ وله ورکړه چې مطلب نور هم لږ سیسټم یې برابر کړي، صحیح شو که نه. ښه زه دا ما وله ورکړو. اوس زه داسې چل کوم مثال په طور زه دې نه आवाज بندوم او गाना पे ورچو نو یې لاړ بشي دا میوزیک به وي، میوزیک دا به وي، میوزیک چې دی ووهو
نو لاړ به شي سانګس به ووایي لاندې به راشي او ستا اوس دلته کومه یوه لګي هغه به راواخلي. مثال په طور زه دلته یوه ګاڼه راخلم ویټ دا ما راواغستو صحیح شو. صرف د دې ځای پورې چې ورکوې که نو دلته دا به بیا دا ځای ووایې سټپ بای سټپ درښیم ښه دا به ووایې نو دا به ووایې او په دې کې بیا دا ووایې چې دا دې وو نو دا به زمونږ سره شي اخوا کټ ډن. اوس مثال په طور دا وینه که نه دا څومره خط راله او دا څنګه ده په دې کې هم دقسې چل کوم نو را به شي ایډجسټمنټ ده دا دی دا ایډجسټمنټ دی دا به ووایې په دې کې زه دا تیزوم یا کموم ویډیو چې څنګه میچ راځي هغسې به کوې. مثال ہے سچوریشن हाईलाइट ए माशाल्लाह دا شو हाईलाइट داسې کا نو ملګرو دغه شارټ ویډیو وه که دا ویډیو مو خوښه شوي وي نو ویډیو لایک کړئ چینل هم نه سبسکرایب کړئ پلیز چینل سبسکرایب کړئ تھینک یو سو مچ. په بله ویډیو کې به موږ ښایو چې موږ څنګه بغیر واټر مارکه کاین ماسټر را ډاونلوډ کولی شو. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. شکریہ.